من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم صدر اجلاس د سیاسی جماعتونو د وکلاو تو تاجرانو مزدورانو کاشکارانو او عام مسلمانانو رونو دانن اجلاس دانن غونډه در اصل د عظیم منصبه چې کم زمون مشرانو یو خوب لیدلو چې د وطن ته برازي مونږ به د استعمار د غلامۍ نه په ازادي وګو او د وطن به معاشي طور خود مختار او آزاد شي زما وروڼو پاک چاینا اکنامک کوریډور د دې بنیادي مقصد پاورټي الیویشن دی د غربت خاتمه ده ځکه چې چاینا په دوه حصو کې تقسیم وه یو ایسټرن چاینا وه او بله ویسټرن چاینا وه چونکه د یو خطې ایکسس سمندر ته وو هانګ کانګ او پلنکاک ته وو تایوان ته وو نو هغوی معاشي طور خوشحاله وو او چې کم په مغرب کې کم چاینیز پراته وو نو چونکه د هغوی ایکسس سمندر ته نه وو نو هغوی د پاورټي او د غربت شکار وو لهذا د چاینا حکومت د پاورټي الیویشن دپاره او د دغې غریبو علاقو ایکسس جوړولو سمندر ته هغوی دا منصوبه ډیزاین کړه او هغه ډیزاین یې چې وو هغې پورې نه کېدو چې هغې ته یو اکنامک کوریډار نه مهیا شوی او الحمدلله پاکستان سټریټیجیکلی په داسې لوکیشن باندې واقع دی په هی فیزل طریقه باندې هغه منصوبه امپلیمنټ کړه په هغه ډیزاین کې د دنیا خامۍ دي نو په کار داره چې هغوی هم دا منصوبه او دا روټ د غریبو علاقو نه تیر کړو چې هغوی ایکسس سمندر ته جوړ شي نو زموږ حکومت ته هم په کار وه چې د ملکنډ ډیویژن د علاقه دا انتهایی غریب ده دلته تجارت نشته دلته روزګار نشته او زمونږ د معیشت بنیاد چې دی هغه د اوورسیز په بینیفیټ باندې په ریمیټنسز باندې دی نو لهذا په کار دا وه چې دا منصوبه دوی د ملکنډ ډیویژن نه تیره کړي زما وروڼو څه چې وشو په هغه وخت کې هغه زمونږ بدقسمتي وه هغه د سی پیک چې کم غټ روټ و هغه هغوی د سلف روټ په ذریعه باندې بوتلو خو مونږ ته یې په هغه وخت کې یو روټ راکړو چې هغه ته به الټرنیټ روټ وي اوس الټرنیټ روټ څه ته وایي متبادل ته نو چې کم روټ ته اوریجنل روړې نو په الټرنیټ کې به هم هغه فیسیلیټیز ورکړي کم چې د هغه شي ضرورت وي ځکه چې کم خلک په دې باندې ایز ا متبادل روټ راځي نو هغه فیسیلیټیز دلته هم پکار دي کم چې په سی پیک مین روټ کې پکار دي او نه خبره خدا دا چې مونږ دا وایو چې دا شارټیسټ روټ دی او د دې نه د یار خان ویلی په ذریعه باندې د رحیم آباد په ذریعه باندې دا ډایرکټ د ایک سے سنٹرل ایشیا تم جوړیږي ځکه چې کم د یار خون ویلی دا او په هغه باندې په 1980 کې کوم سروې شوه او دا د شارټیسټ روټ دی د پاکستان او د سنٹرل ایشیا نو کدا منصوبه په دې ذریعه باندې په دې روټ باندې تللی دی یوازې به چاینا نه وی کنیکټ شوی بلکې د یار خون ویلی په ذریعه باندې به دا روټ چې دا به تاجکستان سره هم لینک شوی لهذا زمونږ دا خبر ده چې څونکې تاسو خو سی پیک مین روټ چره چې په هغې کې د دنیا ډیفیسټ دي په هغې کې کمۍ دي په هغې کې شارټ کمنګز دي ځکه چې دا کم روټ ته چې کم د ملکنډ تیریږي دا سیف روټ دی دا په جنی کې هم سیف دی دا په اوړي کې هم سیف دی دا د ډسټنس په ذریعه باندې هم انتهایي شارټ دی او د دې نه چې کم بینیفیشریز دي چې کم خلک ته مستفید کیږي چا ته پیدل راشي هغه هم دا علاقې نه زیاتېږي اول خدا لا چې تاسو دا ری وزټ کوي دا منصوبه او دا سی پیک روټ چې دی دا موږ نه راکوي د دې نه بریا سخت هم پیدا وي د دې نه به د پاکستان عوام ته هم پیدا وي او کفرس کفرس کا دا نه نو به موږ الټرنیټ روټ واړو سره د ټول فیسیلیټی سره او ان شاء الله دا موږ د بچو د مستقبل مسله ده موږ خپل ویره تو یو خدا منصوبه ان شاء الله نه کمپرومایز کوو ان شاء الله زمارونو اوس بنیادی خبردارا چې دوی اول ورځ د پرشر د وجنا د ملکنډ ویژن د پرشر د وجنا په تادای کې عمر صبح اعلان کا او دوم له زیات کنفیوز دي کله ورته ایکسپریس وی وي او کله ورته موټر وی وي نو کفرنس کا دا موټر وی لکه څنګه چې تاسو له کرنل سین نه چکدرې دا وسته دا خو موټر وی نه دا او دوی ما خبردارا چې موټر وی خو زمونږ هاسي هم د پاکستان سره حق وو لکه د نواز شریف په دور کې ټول پاکستان د موټر وی په ځای باندې لینک شو موټر وی خو زموږ هغه هم حق دی هغه ستا په موږ باندې هیڅ احسان نشته لهدا کته موټر وی جوړې هم به ما ته راغي فرست انټری او داغي لاست انټری به راته شي چې کم ځای باندې کم ځای پورې جوړې او په کم ځای باندې تاوي
ته دا سیمه کوا چې ما په خپل اول د زړه سواس سره وجنګولم اول د ما د سواس سره جګړه پیدا کړه اول زما د باجول سره جګړه پیدا کړي چې دا به ته د دغه کم چې مونږ رباط دی هغې نه به ته د لنم د لاندې وباسي نو دا دومره ایډیا به څه کوي د دې 175 ته جوړېږي لہذا مونږ که موټر وی غواړو هم سره د سهولتونه غواړو او مونږ یې غواړو چې هغې نه یوازې صرف دیر نه چترال نه بلکې هغې نه باجول تمبې نه پټول شي د هغې نه جندول تمبې نه پټول شي د هغې نه تاجې تلاش تم پیدول شي او دویمه خبره داده چې مونږ زر تر زره مونږ له په کار چې مونږ ډډ لاین ورکو چې په دومره ټایم کې حکومت ته سی پی ایک کنټینیو ټو اعلان ورکو او ډیزاین یې ورنکو مونږ میں انشاءاللہ اسلام آباد ته تم انشاءاللہ بات کو زما وروڼو زه تاسو ته یو بله خبره کوم د خندا خبره ده وایي جوړوم موټر وے او ډیزاینینګ یې پسې انډبلیو کوم دا د شرم خبره ده کنه د موټر ویز او د سی پی ایک روټونو ډیزاینینګ خو انټرنیشنل کنسلټنګ کوي دا به څه موټر وے چې ډیزاینینګ به سی انډبلیو کوي دا شرم خبره ده کنه لہذا مونږ د صوبائی حکومت دا اعلان کمپلیټلی مسترد کوو او مونږ وایو چې فیڈرل کمیونیکیشن منسٹر یا پرائم منسٹر دے زر تر زرہ پر سی پیک روٹ اعلان ہوئی تھی تو زمان سر پڑی کے مطبق ہی انشاءاللہ دے جمعی طرح میں اسلام کار کنان بستا سا سنگ پر سنگ پڑی تحریک کی انشاءاللہ ساتھ مل گری بمارین اللہ زیرت مندو مسلمانان رونو